یو بزرگ شیطان ته وی چې یو مسله راته وکړه. شیطان ورته وی چې بزرگ صاحب زما مسلې خو ټولې داسې دي چې خلق ته کافر شي. هغه وی من يهده الله فلا مضل له، چاته چې خدای هدایت کړی هغه ته نشي گمراه کولی. خو هسې نن مې شوق پیدا شي چې د شیطان نوم یو مسله واورم. شیطان ورته وویلې چې ښه نو په خدای قسم چې ستا دومره ښه نیت دی نو زه به هم درته ټیک مسله وکړم، غلطه به درته نه کوم. وی ګوره ته خو پیرې، خلق د لاسونه صفوي، خپې د ښکلوي، سجدې درته لګوي، لوی ولی او بزرګ. او پیر صاحب یو نصیحت مې واوره چې داسې چرې ونه وی ګورئ چې زه هسې نه چې د مریدانو په غرور کې راشي چې زما لکونه او زرګونه مریدان دي او زه خو جوړ ډېر لوی سړی یم. نو وی پیر صاحب چې داسې چرې ونه وی چې زه ټکی ونه کړي او که دې وویلې چې زه نو داسې به شې لکه چې زه. شیطان ورته وایي چې که دې وویلې چې زه نو داسې به شې لکه چې زه. ما 6 لکه کاله د خدای عبادت کړی، 6 لکه کاله. په دې ځمکه مې داسې ځای نه دی پرېښی چې زما د سجدې نه دی وتی. او یو ټکی مې وکړو، یو ټکی چې الله راته ووایي چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه. نو ما ورته ووایي چې قال انا زه خیر منه، د دې آدم نه زه بهتر یم، زه دنه ښه یم. بس دومره ټکی مې وکړو چې انا خیر منه، زه د ده نه بهتر یم، نو زه څنګه ده ته سجده وکړم. نو الله راته په جواب کې ووایي چې قال فاخرج منها فانک رجیم ان علیک لعنتی الی یوم الدین. اوزه زما د جنتونو د رحمتونو نه، او ان علیک لعنتی الی یوم الدین، ابلیسه تر قیامته پورې مې لعنتي کړي. دا انا ټکی دی ولې ووایي، دا زه دی ولې ووایي، ته صحیح که سیم خو زه یمه. هلکه بل څوک شته د خدای په مخ کې چې ووایي چې زه؟ څوک شته؟ هغه کوم شی دی چې ته پې ووایې چې زه؟ نو زما عزیزانو دا زه ټکی چې دی نن ستا ټول ملک تباه کړو. اوس هغه زه ټکی بیا شروع شوی. هر یو چې راشي رونو زه به داسې، رونو زه به داسې، رونو زه به داسې. نو نتیجه به یې ګورئ، او داسې بدتره نتیجه به یې ګورئ چې الله دې امان راکړي. ما نن چا تپوس وکړو چې دا تاسو ملیانو هم سړي ودرولی دي. مونږ ملیانو ولا قرآن ورکړی چې ستا آواز به په اسمبلی کې صرف د دین د پاره وي، که نور دې ټتو کو چې یا به زه سړک جوړ کم یا به ملک ټیپر کم، ټتې وکړو نو په دې ټکي کلمه تېره کو قرآن وکړو. زه به نه وې، که دې زه ووې نو ښه به نه وي. نو زما عزیزانو دا زه ټکی ډېر خطرناک، او پاکستان تباه او برباد شو د زه د لاس. نن وګوره ستا په ملک کې څه اسراف شروع، دا بینر یې وګوره، دا پوسټر یې وګوره، دا بوتان وګوره. یو قهر عظیم نن ستا په پاکستان نازل. دا ستا ملک دی، دا څه پلیت او بے غیرت ملک دی. ورشه الیکشن په امریکا کې وشو، بے غیرت قومه چرته د بار ملک نه هم څه سبق والی کړه. او د بدبخت بچو
ټول شپه دا د شاخه تاخه زامن را غونډ کړي او جیتے گا پیار سے بولو جیتے گا پیار سے بولو زما د مور میړه جیتے گا ذرا شوق سے بولو زما د مور پینځم میړه جیتے گا دا د ګډي زامن چې دي په دې قهر ټول شپه وګونه راته یو لوی عذاب جوړ. اسراف ستوي او ظالم ملک او ظالم قوم. اسراف ستوي اسراف وای دیتا چې پیسہ بے ضایع خرچ کی. په دې منبرانو کې یو ولاړ دی مونږ ته جمعات ته درای غوښتي وي دا جمعات کې درای نشته ویل یو 100 روپے به زه چنده پکې درکم. دا هغه منبر نن لسنیم لک روپے خالی په پوسټر او بینر او لګولې لسنیم لک روپے او جمعات له 100 روپے چنده ور. اسراف ستوي بے ضایع مال خرچ کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دریاب په غاړه ناشته اسراف بنه کوي. دا نن په جمعاتونو کې دا بمبي چې دی ګوره دام لوی اسراف دی. زمونږ بیړه مړه مونږ هم چرته لا د سړی ځامن یو دا جمعاتونو کې دا بمبي نه دي. په یو او 10 د شلو او 10 به خرچ کی په یو او 10 بمبرا پریدي کولاو او چې بیا لا داسې شیخ غوندې ورته ناستي لاس دغه لکه خدای دې خونه چوړه کا خو خلاصې کا وکړه که استنجا تکینی لګیا وي ته به وایي چې چرته کنده کني که څه بلا کوي نه دې خرابه شي. نو په یو او 10 د شلو او 10 به تبا کیږي. په یو لوټه استنجام کیږي او 10 یو لوټه دا بمبه دا لوی عظیم اسراف ته ستا په دې ټولې جمعه دا ټولې بے ځای خرچ. نو اسراف وای دی ته چې سړی مال بے ځای خرچ. یو سړی تماوي چې اسراف دیته وای ما ته وی چې دا مونږ ګيري مری چې کلو مالګیره چې کله کمی پیسې چې نایله په ګیره کلولو ورکه دا اسراف دی. ځکه چې ګیره کلولو باندې پیسې ځکه نه لګي چې ګیره به پرې دی کنه کله خو به نه. نو کمی پیسې چې په ګیره کلولو نایله ورکه دا اسراف. نو دا څومره دولت او پیسې تاسو په ملک کې وګورئ دا ټول اسراف. دا نن چې ستا ملک کې پوسټر چاپ دي چې مونږ به د غربت خاتمه کوو. د غربت خاتمه غربت خاتمه چې دا چې خدای نه کړي د غربت خاتمه ته نشي. د غربت خاتمه به صرف د خدای ذات کوي. کتا د غربت خاتمه کوله نو تا بنن خپل انتخابی نشان سیکل خپل هونډا کارت کې ګرځي د 13 لک روپو په بنز کې ګرځي او قوم لدی روسي سیکل په نشانه کې اغستې دي چې ورونو که زما وسراغه په دې اسخا سیکل بسوري. تاسو خیال راځي ما توستا انتخابی نشان ما زما انتخابی نشان قرآن دے کتاب دے ووٹ ورکه کینی سر خورخ پل بلا تور در زارک شچی چاله ورکه وای ما سکار دے چې زتا ته مینت کو موزاره بیا د دې خزو ګرځي لګیا دي لنډري داسې لپټیا چولی او په دې کوسو کې بلندرې بیګاره ته چاوي دلته خزر راوته الکان ورپسې شو. ما الکان خو پرې د سپی ورپسې کړ خزي ګرځي لګي. اس ملک شو
قرآن او حدیث او دین او مذهب او اسلام ته چې ګوره خدای پرستای چې دی جمعتونو ته تاله ولګوم او یو رانه جمعت ترانه شي او چې مړ شي ویم چې خپو کې پړی واچوم هم داسې په ډیرانو غرزوم نه د خخېدو قابل دی دا قوم او نه د جمعت ته دراتلو قابل دا غرق او تباہ قوم په اعتبار د دین سره دا هلاک قوم دی بل څه د مولا او د بزرګ د لاسه هلاک شو تباہ شو دغه مولا دی هرې باطلې ډلې سره مولا مرګره دی هرې ډلې سره او ورته وایي چې د دې دونې شملې خو یو مولا دی دلته یو مولا په دې ملک کې به ګرځېده او شریعت کانفرنسونه به کول جهاد کانفرنس به کول راشي چې کور درته وخم و 1 کروڑ او 15 لک روپے باندې کور او پیسې راټولې کړې دي په جهاد کانفرنسونه پردای مور زامن جهاد ته لېږل او په خپل 1 کروڑ 35 लाख روپے باندې بنگله جوړه نو زما عزیزانو زمونږ د لاسه وہی دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے نن زمونږ د لاسه دین ته او اسلام ته اور لګېدلی مونږ هغه لوی مسرفین یو چې زمونږ بیړه تباه ده مونږ غرق یو د پیغمبر یو سنت ته سپک قتل سړی په ټکي کافر مرزا بیدل یو شاعر و چای اشعار واوریدنو خیال کړی چې دا خو ډېر لوی بزرګي دا دومره ښه شعرونه ویلي چې راغی تپوس یې وکړو چې مرزا بیدل دلته کم خلوت کې ناسته یا جمعات کې خلق ورته خلوت جمعات نشته دی هغه وګوره مخامخ د نئی دکان کې ناسته ګیره کلی لګیا چې ورغی داسې ورته وکړه نیمه ګیره کله وه او نیمه پاتې وه ورته وی چې مرزا بیدل شماریش را مې تراشي ګیره کله اشعار څنګه وې غوړې زیړې خبرې کې او کله ګیره نو مرزا بیدل ورته وی چې مریش را مې تراشم لیکن دل مخلوق را نه مې خراشم ګیره کلوم خو د خلق وړه نه ازارو نو سړی ورته وی چې مرزا بیدل شما به تراشن ریش دل محمد رسول الله را مې خراشي چې ګیره کله ته د جناب محمد رسول الله زړه لګیا زخمی کې مرزا بیدل بیهوش پرېو نیمه ګیره کله او نیمه پاتې او بیهوش چې په هوش کې راغی نو سړی د مرۍ نه ونیو ورته وایي جزاک الله کې چشمم باز ساختی جزاک الله کې چشمم باز ساختی مرا با جان جان हमरा ساختی وسړیا خدای دې تعالی ډېر لوی جزا درکړي خدای دې در سره ډېر نیکی وکړي تا خو مال داسې نصیحت وکړو چې په دې عمل وکم د جناب محمد رسول الله سره دې ملاو کړم عزیزانو نن استعمل ټول اسراف ټول ملک اسراف په واده کې وګوره ټول واده اسراف په مړی کې وګوره ټول مړی اسراف هیڅ پیسه د ملک او د قوم چې دا په خپل ځای کې نه که حکومت دی سیاسي رشوت په طور باندې د قوم او د ملک خزانه تباه او برباد کړه که د قوم سره پیسې او دولت دی بې ځایه به کروڑونه او لکونه روپۍ لګوي دلته د یو سړی کور جوړ دی 75 کروڑ روپے پہ لگی کروڑ پیژنئ کروڑ پیژنئ 50 کروڑ روپے په یو کور لګی دي 50 کروڑ مونږ جماعت جوړولو ورته مې چې هلکه دې کې څه چنده ورکړه ماته وی ملا صاحب لوږې وواله لوږې ویلو عالم ویل تا خو به بېګا روټۍ خوړلي زه بېګانې وګیم 50 کروڑ روپۍ دا ستا د ملک حال
اوس دغه کروڑ پتیان او لک پتیان او عرب پتیان روچت شي په دې غریب قوم څه لوبې کوي لګیا. نو بله ورځ مې یو جلسه کې وی مال والله العظیم چې تاسو ټول به جنت ته ځئ. د عوام به ټول جنت ته ځي او مونږ به دوزخ. ځکه چې مونږ څه وایو هغه کوو نه. وینام یو څه ده او عمل هم بل څه. وی واعظاں چوں جلوہ بمحراب و منبر میں کند چوں بخلوت میں روندہ کار دیگر میں. نو اسراف دے توائی چې مال و دولت سڑے بے ضائع خرچ. نن ټول ملک اسراف کون کے اس د اسراف کون کی سزا بچی. کم سڑے چې اسراف کئی د سزا بچی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی ان المسرفین فی الدرک الاسفل من النار. اسراف کون کی بپالان دی تاختج جہنم کے پراج. عزیزان لان دی تاختج جہنم تا او یا کروڑ کالا مزل لان دی تاختج او یا کروڑ کالا. دا اغا جان یو کروڑ دا دی دنیا سل کروڑا. دا اغا یو لک دا دی دنیا سل لکا. دا اغا یو کال دا دی دنیا سل لکا. دا اغا یو ورز دا دی دنیا سل لکا ورز. نو اویا کروڑا کالا لان دی تاخچے دا جہنم تب مزل. او دا یو جہنمی دا بدن بدم رغٹ شی چې د یو اوږې نه به تر بلې اوږې پورې 1500 کاله مزل. دا به د اسراف کوونکو انجام. نو الله دې امان راکړي. عزیزانو څه حال په دې ملک روان دی. دوه هلاکت ستا د ملک په سر ولاړ دي. دوه هلاکت، یو مشرق او یو مغرب. پاک رب دے کرم و مہربانی ہوگی. مونږ به مشغول یو د الیکشن په مزو کې او اسنه چې یو عظیم قهر په سر مسلط شي فزان پویم نه یو د بل قهر لاندې قوم ټول اودو عذاب گرفتار. نو د دې وجنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشن چې د قران کریم د نزول په وخت کې هغه داو چې صحابه ته د دې ترغیب نه ورکولو چې عزیزانو چې تاسو مسلمانان شئ نو زه به درته کورونه ښه جوړ کړم. یا د جنېجو غوندې به درته یم چې سات مرله سکیم چې د چا کور نشته کور به کور د خپل کور یې مران شو. سات مرله سکیم نو. تعلیم بالغان هغه دا نو. تعلیم بالغان داو چې وحدو ربکم. اے قوما اللہ یو منی شرک مکوائے ځکه چې ان الشرک لظلم عظیم. د خدای سره شرک چې دی دا ډېر لوی ظلم. ځان ته زه مه وایئ ځکه زه د خدای خاصه ده. په قیامت کې به ټول ګناهونه معاف شي که شرک دې کړی یو توبه وباسې وغیره وغیره. لیکن دا ځان ته چې چا زه ویلي دا گناہ به ترغه نه معاف کیږي چې ترسو په سړی الله جهنم ته لېږي. نو زه مو وایا هر وخت دا وایا چې انت الهادي انت الحق ليس الهادي الا خدای هیڅ نشته هیڅ نشته لا هیڅ نشته مگر کدینو څوک دی الا الله. بل څه شته د لا معنا ده هیڅ نشته الا مگر ته. که یو ورځ په دې کائنات قدرت راولي چې کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. اور سب ختم ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. تا د پروردگار ذات په باقی. نو د دې وجنا عزیزانو کوشش کوئ د اسراف نه ځان بچ. بے ځایه پیسې مه لګوئ. زمونږ د وسه خو دغه کېږي چې دا سم واورېده
او سو ویلې شو. واخر دعوانا ان الحمدلله. زم وایا هر وخت دا وایا چې انت الهادي انت الحق ليس الهادي الا خدا هیڅ نشتا، هیڅ نشتا، لا هیڅ نشتا مگر کدینو څوک دی الا الله. بل تشتا هیڅ نشتا. د لا معنا دا هیڅ نشتا الا مگر ته. کئی ورځ په دې کائنات قدرت راولي چې کل من علیها فان. چې کم قوم دا الله نه سرکش او باغی شي نو پاغي باندې عذاب راشي. دا عذاب بیا مختلف شکلونه وي. کله عذاب په یو رنگ کې پراشي او کله عذاب په بل رنگ کې پراشي. بیا چې ټول قوم خدای تراجی شي نو دا الله عادت داده چې راغل عذابم ته نه واپس پوس. بل د خدای دا عادت هم ده چې پیغمبران علیهم الصلاۃ والسلام چې دي دا د الله مقبول ترین بندگان په ټول کائنات کې د پیغمبر نه اوچت مقام د بل چا نه. نو کله کله داسې چلم شوه یو معمولی غوندې خبره باندې الله تعالی پیغمبرانو تم تنبیه کړي. یونس علیہ الصلوۃ والسلام چې ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر داغه قوم باندې چې څو وخت کې الله اراده وکړه د عذاب راتلو نو یونس علیہ السلام ته خدای پاک ویلې ته یو طرف تشه د قوم د پاره ما فیصله د عذاب وکړه دوی باندې عذاب راځي او ته یو طرف تشه. نو یونس علیہ الصلوۃ والسلام چې هغه تنا غرونو تلاړو چې غرونو تلاړو نو د قوم چې څو وخت کې آثار د اسمان ولید نو پوه شو چې دا د یونس علیہ السلام خبره چې ودا خو رښتیا او والله چې عذاب را روان. نو ټول قوم را ټول شو او د کلی نه بار یو ډاګه ته وته او ټول خدای ته سر بسجود شو چې یا الله مونږ ستاسو پیغمبر نافرمانی کړې ده خدای معافی غواړو مونږ معاف کا. اراغل عذاب ته نه واپس لاړو چې عذاب ته واپس لاړو قوم خو الله ته رجوع شو بس صحیح خلق شو. یونس علیہ السلام چې څو وخت کې راغې هغه دا خیال کړو چې بس قوم د قوم به تباه شوی. چا ورته لاره کې وي چې هغه باندې خو عذاب راغلی او خو هغه عذاب ته واپس لاړو قوم تباه نشو. یونس علیہ السلام دغه وخت کې دا خیال وکړ چې کزوز د قوم تلار شم نو زما تکذیب به وکي. دوی بداو وی چې تا مونږ ته دروغ ویلیو مونږ باندې خو عذاب را نه غی. دغه وخت کې یونس علیہ السلام د الله د حکم انتظار ونکړ چې اوس ما ته څه حکم کیږي چې داسې لاړ شه او که داسې لاړ شه. نو دی روان شو مخ په دریاب باندې او خیال یې وکړ چې د دې دریاب نه هغه غاړه به لاړ شم او هلته به وخت تېروم. کشتۍ کې چې سور شو کشتۍ روانه شو چې د دریاب منځ ته ورسېده نو کشتۍ ونښته چې ونښته اوس نه مخکې ځي او نه رستو ځي. مانګیان دي د کشتۍ چې کوششونه کوي چې
اوس څه چلو کړو आवाज وشو چې په دې کشتۍ کې د مالک نه څوک باغی را تښتېدلی دی نو دا کشتۍ به تر هغې نه روانېږي چې تر څو پورې هغه باغي تاسو دې سیند ته نه یې غورځول کشتۍ والا اریان دي چې څه چلو دې کشتۍ کې خو یو سړی هم داسې نه دی چې هغه د مالک نه باغي وي د شان و شوکت نه یوم او بیا د پیغمبر خو ډېر لوی مقامي ډېر لوی شان و شوکت وي هغې چېرته دا خیال کېدی شو چې دا به د مالک نه باغي یو ته ګوري بل ته ګوري بل ته ګوري یونس علیه السلام ورته وفرمایل چې باغي زه یم ما وغورځوئ دې دریاب ته نو هله به دا کشتۍ روانېږي کني نه روانېږي هغې ورته وی چې ستا د شان و شوکت نه دا نه معلومیږي چې ته باغي یونس علیه السلام ورته وفرمایل چې خدای قسم کا زم نیم لړه کړی چې تر هغې پورې دا کشتۍ روانه نشي ډېر وخت پکې تیر شو کشتۍ کې نوره دنیا چې څومره ناسته ده هغه مجبوره شوه مانګیان هم مجبور شو یونس علیه السلام یې ونیوه دریاب ته یې وغورځولو او چې ویې غورځولو دې مقام کې الله د دریاب یو نهنګ د حکم کړو چې د کشتۍ نه سړی را وغورځېږي ته تیر کا هغه نهنګ لوی مایع د دریاب ورته ولاړو چې څنګه دی ور وغورځولو هغه ونیوه خوله کې او بس تیرې نهنګ ته حکم وشو چې دا هضم نه کې ما دا ستا خېټه د دپاره قیدخانه جوړه کړې ده دی به ستا په دې خېټه کې قیدي تاسو خیال را 40 ورځې یونس علیه السلام چې هغه د مئی په خېټه کې قید دا وخت کې الله ته التجا وکړه چې بار الہ دې زینه د وتو صورت بچي وزم بڅنګ نو الله ورته وظیفه وخوده چې زما د گرفت او د پکړ نه چې نجات غواړي نو د مئی په دې خېټه کې دا وظیفه شروع کا چې لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین لا اله الا انت اے خدا بل څوک نشته مگر ته سبحانك پاکی دا تعالی را انی کنت من الظالمین خدای ما پزان زیاته کړي دي چې ما ستا د یو حکم انتظار نه دی عزیزانو 40 ورځې یونس علیه السلام د مئی په خېټه کې دا وظیفه کول اندازه وکړئ د ځان سره چې یونس غوندې جلیل القدر پیغمبر خالی د داسې تلونه داسې روان شو د الله د اراده بغیر او 40 ورځې د مئی په خېټه کې قید شو
نن ستا ټول ژوند د الله د ارادې بغیر روان دی چې ته به څومره موده په جهنم کې قید شې. ټوله زندګي دی د الله د ارادې بغیر ده. ټول نظام حیات دی چې دی د الله د ارادو بغیر دی چې ته به څومره قید. عزیزانو هره فیصله چې کوئ د نفس په تقاضې کوئ. خېټه او نفس چې درته څه ووایي یا د ملک ذاتیات چې درته څه ووایي نو هره فیصله د هغې متعلق کیږي به در سره څه. په خدای مې دې قسمي چې داسې په وینو بجاړئ په وینو چې عمر لبم جړا څوک رکاولی نشي. په وینو بجاړئ. ابراهیم ابن ادهم رحمت الله علیه ډېر لوی بادشاہ د شپې په پالنګ کې پروت دی او پاس په کوټه یو سړی ګرځي لګیا دی. ابراهیم ابن ادهم ورته ووی څوک یې؟ وی صاحب زه اوښانو والا یمه اوښ رانه ورک شوی. بادشاہ ورته وی چې او بدبخته دا د بادشاہ محل دی دلته بنی آدم نشي راتلی نو پاس په کوټه اوښ د کوم ځای نه راغی. او خانو والا ورته وی چې بادشاہ قبله عالم دلته پاس په کوټه اوښ نشي راتلی. وی نه دلته سړی نشي راتلی. ویل نو که دلته اوښ نشي راتلی او ناممکنه ده نو دام ناممکنه ده چې ته پروت په پالنګ کې او आवाज کې چې زه خدای لټوم. په پالنګونو کې چاته خدای نه ملاوي. د ابراهیم ابن ادهم په دماغ کې انقلاب راوست. چوفو دا خو رښتیا وي. ټوله شپه یې ویښه تېره کړه. سهار چې دربار ته راغی ناست دی وزیران مزیران ورسره ناست دي. همغه سړی چې د شپې د اوښانو والا په شکل کې راغلی و سهار هغه سړی بیا د غویانو والا په شکل کې راغی. زوړ غوندې پټکی والی دی او بلا یې تړلې ده او تر ګرځي. سپایانو ته تپوس وکړو چې څوک یې هلکه څه ګورې؟ ویل جي غوی رانه ورک دی غوی لټوم. دا د بادشاہ دفتر دی دربار دی دا لیونی. ابراهیم ابن ادهم دننه واورېد هغه وی علیا دننه یې راولی دا څوک دی؟ پایان ونیو دننه یې بوتلو چې څه لټې؟ وی جي غوی رانه ورک دی. نو ابراهیم ابن ادهم ورته وی چې دا څه سری دی چې ته پکې غویان لټې؟ دا خو د بادشاہ دربار دی. نو سړی ورته وی چې د سره من غواړم څه خبره کولی شم؟ وی چې ووایه. وی دې دربار کې تا نه وړاندې څوک و؟ وی زما پلار و. وی هغه نه وړاندې څوک و؟ وی زما نیکه و. وی چې اوس څوک دی؟ ویل زه یم. وی تا نه پس به څوک وي؟ پته نشته که زما زوی و نو شاید چې هغه به وی تا څنګه ووایي چې دا څه سری خو نه دی چې غویان پکې راځي؟ سری څه ته وایي؟ سری هم دې ته وایي چې زوړ مسافر ته لاړ شي او نوی وله راشي. نیکه دې لاړو پلار دې راغی پلار دې لاړو ته رالې ته به هم ته نن سبا کې لاړ شي بل به وله راشي. بادشاہ ویو بیړه یې غرق دربار په ځای پرېښو لاړو کور ته. کور کې څه ګوري چې د ده په پالنګ کې د ده وینځه پرته ده چې داسې کتلي دي چې د بادشاه په پالنګ کې او د هغه خدمتګاره پرته ده. اوس د خان په کرسۍ غریب کېناستی شي
بیا در باندې ان شاء الله د خانانو نوابانو راج را روان دي. څه فیصله چې وکړه په دې الیکشن کې مزه به اوسه کوي، بیا به په وینو جاړی، ټوپونه به وهی، اله دا چلو شو، ټیپر ګران دي، اله غوښه ګرانه ده، اله الوګان ګران شو. زه به هم ډېر شکر دې قوم ته به چرې خدای ښه ورځ نه ښایي. د آسماني عذاب انتظار کوئ. څنګه فیصلې چې په ځمکې تکې د هغې مطابق فیصله به په آسمان کې ستا متعلق کی. څنګه فیصلې چې کې د هغې موافق فیصله به په آسمان کې ستا متعلق کی. تماشې به وکړئ د ځان چې ښځې به هم کم خوا منډې وهي، لوڼه به هم کم خوا منډې وهي، او زامن به هم کم خوا منډې وهي، او ته به کم خوا منډې وهي. د ځان تماشې به عزیزانو عرض داو چې ابراهیم ابن ادهم د بادشاہی نشه په دماغ کې وه چې وینځه څنګه د بادشاہ په پالنګ کې سملاست. نو لخته راواغسته او یو څو لختې ووایه چې ته زما نوکر یې او ته د بادشاہ په پالنګ کې کېناست او سملاست اودی. وینځه چې راپاسېده نو ډېرې وجړل، بیا یې ډېر وخندل. د لاس نه ونیوه چې دا وخودې جړل ځکه چې ما ووهلې. نو دا ودې خندل ولې؟ بادشاہ پرېږده بس تا خپل کار وکړو، ما خپل وکړو، څه تپوسونه کوي. ویل نه پرېږدم دې نه. ودې جړل ولې؟ ویلو مې جړل ځکه چې تا ووهلم. نو ما وجړل. او ویل دا ودې خندل ولې؟ ویلې ومې خندل ځکه چې ما یو 10 منټه آرام شوقو په دې پالنګ کې مزه مې واغسته، زړه مې خوشحال شو، نو مې خندل. ویل اوس د جړا راته سم حال ووایه. ویل د جړا سم حال دا دی چې خدایا ما یو 10 منټه په دې پالنګ کې خوب وکړو نو ما خو دومره لختې وخوړې. یا الله چې څوک شپه ورځ پکې پراته چې هغه به څومره لختې. د پالنګونو او د کرسو مزې د دې د لختو انجام بم ګوري چې دوی به لختې څومره خوري. او بیا نا اهل خلق بی دینه د دین نه باغیان خلق چې د چا په برکت کرسو ته رسیدلی دي، دغه خلقو انجام بم وګورئ چې د دوی انجام به نن قوم ته وګوره. دا یې چاته نه دي کتلي چې دا سړی منځګزار دی، دیندار دی، نیک دی، ښه سړی دی. دې ته یې نه دي کتلي. او بس یو هڼ هڼ جوړ دی. نو هغه هڼ هڼ تماشې به تاسو وکئ او زیات هڼ هڼ چې دی د غریبانو جوړ کړی انشاءالله. نه به م ریړې پولس پرېږدي، نه به م چابړي پرېږدي، نه به م دوکانونه پرېږدي، او نه به ترېنه ښه ورځ کولی شي. تاسو به د ځان تماشې دا غریبان چېرته د سوټی زوی دی دا غریب دی، ټول کنجرتوب دی غریبانو جوړ کړ. بیا به را منډې وهي چې هله ریړله نه پولسونه. زه به هم ډېر شکر سمه یې نیولي کړ. هله رور مې پولس نیولی، زه به هم هله ښځه مې پولس بوتله، زه به هم ډېرې ښه کړي چې نکاح پې وتړي. قوم تماشې به د ځان تاسو د چا شخصیت ته نه دي کتلي، نیک او دیندار هم نه دی کتلی. د دنیا بې دینو پسې منډې والي دي. نو کما تکونون یؤمر علیکم، چې څنګه یی داسې به در باندې امیران راځي، داسې به در باندې حکومت راځي. تاسو څه خیال چې په پاکستان به
ګینې اوس داسې حکومت راشي چې تاسو ټول به چرګان خورئ پر خورو په پاکستان به داسې حکومت راشي تاسو ټول به د سرو زرو مولی شئ تاسو مثال خو د خرې دی د خرې مثال هم دی خرا خرې ته چا ویل مبارک شه زوی دی اوس الیکشن چا ګټلی مبارکۍ څوک یو بل ته غاړي دی مبارک شه مبارک شه او خدای دې کور د هغه پلار ځن طلاق وران کور دې وران شه چې وران دي شي او بس یو وخت تیر شو کنه مبارک شه مبارک شه دا څه خلک یاره په خدای قسم که مې دا مونځ کول در تړه غواړي په ایمان درته دړه داندرې مې بلکل سستې شوي دي چې دا قوم د دې قابل نه دی چې یو ټکی هم ورته سړی د دې قابل خرې ته چا ویل مبارک شه زوی دی وشو هغې ویل مبارک شه زوی دی وشو ویل بلا توره ورپسې خو خپل پیټې به وړي او خپل به وړم کړ د خرې زوی د خرې بار وړي خو خرګی چې هغه خپل بار وړي او مور خپل بار وړي نو تاسو خو خرې یئ ووټ هم که د دین په نامه نه یې ورکړی او په دې نیت هم نه یې ورکړی چې دا سړی به په اسمبلی کې چېرته د اسلام نامه والي ستاسو عمر له بیړه تباه ده هر یو د بېدینۍ اسباب چې په ملک کې جوړ شو ذموار تاسو یې تاسو بیړی غرقه ده هر یو قوم ځان جوړی کابلیان وګوره د خپل وطن علي ګلې نه ستا وطن تراله یو موټی شو ځان یې جوړ کو ځان یې جوړ کو د روس غوندې عظیم طاقت یې وګوره رئیسار کړی د پښتون سونه کاله وشو پښتون تر اوسه په دې هم پوه نه شو چې زه نری یم او که ښځه یم زما مشر څوک دی او زما کشر څوک پښتون په دې هم تر اوسه پوه نه شو تاسو پښتانه واورئ ټول عمر به ځئ او په پنجاب کې به د پنجابیانو لوښي وینځئ که نه وینځئ په پنجاب کې به د هغوی په کارخانو کې جارو وهئ په کراچۍ کې به د سیټانو په بنګلو کې څوکیداري کوئ په کراچۍ کې به ټیکسي موټرې او ټیکسي لارۍ چلوئ تاسو به ټول عمر چواړیان یئ لکه دلته چواړیان چې ټول عمر ستاسو لارې او جارو ویڼی جارو کوي تاسو به ځئ او د دې ځای نه به د پنجاب تالي سټئ او د هغې لارې او کوڅې او غل متیازې به پښتون به چرې د دې قابل نشي چې هغه ځان په خپله وپېژني او ځان په خپله جوړ کابل هم یو قوم دی وګوره ځان یې داسې جوړ کړی دی چې تر څو د ده د مرزا حکومت نه وي ته خو یې بوځه کابل نن ستاسو ضمیر نشته ستاسو دین نشته ستاسو ایمان نشته ستاسو غیرت نشته زمونږ څه کار دی زه خو یو سړی یم نن یم سبا به مړ شم او نن قوم د تباهۍ او د هلاکت په پلیټ فارم ولاړ دا چا دپاره چې تاسو ځانونه مړه کوئ او مبارک شه یو بل ته غاړې وتئ لکه د مور وادم چې شوی دا وګوره اوس نه سودا شروع ده په مرکز کې سودا ستا د سر شروع شوې ده وبه ګوره دلته هم چې دا ټیکې لګولي دي دا به ستاسو په دې صوبه زمانډم اوس نه ستا په سر سوداګانې شروع دې وجې نه دین ته هم نه دي کتلي او دین ته هم سپک کتلي نو خدای سپک او ورک کړئ خدای خوار کړئ او ذلیل او رسوای کړئ چې دین ته سپک ګورئ او د پښتون ټکی نن تاسو په شرمونو وشه ټول عمر پښتانه وګوره ورشه په انډیا کې پښتانه وګوره د هندوانو لوښي وي په پنجاب کې وګوره د پنجابیانو میخې ساتي او د آسونو خاشڼه یې پاکوي په کراچۍ کې نن پښتون دا شي وجه څه ده چې ځان یې نه دی پېژندلی خپل حیثیت یې نه دی پېژندلی خپل قومیت یې نه دی پېژندلی پښتون یو موټی شوی نه دی
یو پلیټ فارم یو ځای شوی نه دی، نو نتیجه یې دا ده چې خدای تار